دا حسیب مرغلی هتی کو زیل راغلی دا جی ٹی روڈ دا پاسه لے راغلی دا جی ٹی روڈ او حسیب مارکیٹ تے تا حسیب مارکیٹ کی هتی کو پروگرام دے او دیر دا من مانا راغلی دا حسیب دے حسیب یہ ورا تھوڑے مشی تے جوڑی ٹک ٹاک تے من مانی راغلی دا من مانو طرف کو نل مسینګ لرو خیر دې خی ټیک ټاک ته به شي سپندیار او نه راغلی سپندیار سپندیار ها څنګه دا سیب د ټیکو صفات کې اورېدل او څنګه نصیب هم کړو نو نه وانه صاحب په سٹیټ کو دې لویل وی چې وایي اوس ته आवाज نه راخي چې پیسې کنه نصیب کالا جنمي او پتا ولا پتا به لګي کنه دا دې ډېر نه دا په خبر نه دا خصیب کې کول رالو او ډېر مشهور او ډېر خطي کی دي همنګ رټ شکر گزار یو چې دا وخت باندې شوی تي کې زمنګ دا پاره پوه شو دومره ټیم منګل را کو الله دې دا خصیب عزت کو کی او الله دې خوشاله کی او موږ دا خصیب ډېر شکر گزار یو مرګ دې ته پکې سره یار تم دې پوه یم چې موږ یا آباد نه راغلی یو دا خصیب کې کوټه صفته مو رېدلې او نن سټیشن راغلی یو دا مرګ دې مدان ته دا وسی دې اسید سټیشن مې سټیشن باندې ښا سپندیار خان دراوسته دې سپندیار خان دې ملک بلال ملک بلال دا ملک بلال خوډیر کی پتا ورې ته السلام علیکم زه بلال بابر او دا ټیم چې کم دی نو مونږ نه شو دا خصیب جان سره دا خصیب جان چې کم دی نو دا تعریف مونږ څنګه مو کو دا وکامې ولې دا خصیب جان کم زور دی والته کې به مونږ تلل دې پاسې هغه کړی ته دند ماشاالله دې چې مونږ تم را خوخه الله بدل دا نو زه چې جوړ کو بیا هم چټي و مونږ به ورته روزانه رنګ کولې چې څنګه سازه به کله کولاویږي مونږ بیا درته مونږ خو ان شاء الله بلک پم راغلی و او نن بیا رالو واکه د په خبر نه راو روانو چې د مقاله په تیار مونږ ته کې تیار کا او کار څنګه یا تمري او کوچوي استاد کې به مونږ خرو او مونږ به خامخار راځو او مينوال دې وونه مينوال دې بس دا وې ما چې ان شاء الله تاسو ضرور دلته کې راشه تاسو کې او پر راشه ان شاء الله بار بار راځي ان شاء الله دې جان پلاس کې دا څه کوي بل بل څه کې دا مار پاتې مات څه کې دې څه کې ته نې دې کې دې راځي دار مې کوم ګور دې یا بلال بھائی بلا خبر ادا چې مخکې زه تنګو اوس دې زیبره کې سوي چې کولاو زه شو عوام په ډیر راځي مخکې زه چې لکه بالکل خبره پکې نشته زه خو الحمدلله ډیر غټ زه نسلې دي لکه تاسو مخکې ته بر راتلای کنه بر راځي الته بلک تکلیف کنه الته بلک تکلیف د گاډي ودرې جو به تکلیف زه به تنګو کسٹمر ته زه نو وا اوس الحمدلله زه هم غټ دې پارکینګ هم ورسره کړه او ډیر مزیدار زه دې موږ خپل خسکان ته ولې چې واکې دا زه ډیر خني ولې دي او ان شاء الله چې مینوال څنګه ان شاء الله ان شاء الله الله ډیر ګران شي عزت من شي قدر من شي الله ګران شي دا پارکینګ د پارازیر د وری پارکینګ د پارازیر مخکې به چې کوم مرګری راتلو او چې کوم مرګری به راتلو او ایزره به دا ټینشن نور چې دا غزه تنگ دی او دا غلې نو اوسې دا ځې کولاو جوړ کو دا مرګری وګوره ته پکې څه ویرو را دی بارا کې دلته د پارکینګ سم مسله دغه خو نشته څه قسم تکلیف مکلیف نه است قسم تکلیف نشته دی خلا خوشاله دي دار چا گاډي حفاظت کیږي دلته کې او باقاعده چټ ورکو بس دا چټ ورکې نه پېدی او د گاډي دیر شو پېدی مناسب چټ دی او بس دا مونږ ځان ته مونږ هم دی اړې پکاره واره دا او دا مونږ هم پکاره تک روان دی بس د خلکو د موټرسایکل حفاظت کوو مل مال راځي دلته ډېر خلک خوشاله دي په دې باندې یار تاسو ډېر ښکار شروع کړی دی چې تم دې څه څه ورکړې دی غټ دې دلته کې الله واجب نو خلق راتل نو سہولت بنو گاډو درجو جے پم نو سرا او خلق بخفو دل خلق ان شاء الله خوشاله ای ترسه پر خوشاله ای پلڑی رانشی دا موټرسایکل ولا مرګری به اکثر راغ دلته بوته موټرسایکل خراب نو غټ یو دغه پکې ده دے چې دا مرګری د ورځې د موټرسایکل کارم کوي کارګرم دی او بیا ما خام کې دلته دا کار پارکینګ هم کوي نو بلا خوف راځي هر قسمه سہولت پتا ان شاء الله پیسہ ته او هر قسم سہولت دلته موجود دی ان شاء الله ستدی د موټرسایکل او د موټر وار او شی است دلته هیڅ تکلیف نشته دی حسیب جان سنگ حسیب جی خارو را دا د مرګره حسیب دی اوس خو ماشاء الله زید هم ډیر زیات مزیدار کو د ملګرو مو یو کار پارکینګ هم دی او دا ګوري د روډ وسري وسري سیلم کوي ان شاء الله دې او پکېږي دا نه کی بدات دی ان شاء الله ان شاء الله دې وایي چې زه تکلیف نشته
مخکې به چې خلک راغل نو تکلیف وو هغه دکان کې ځکه د دکان چینج کو د دې پته به زه تاسو ته وښیم چې د پیرپیایي سټیشن سټاپ چې کوم دی سټاپ باندې ورسرې مخامخ سی این جی پمپ دی که تاسو بورډ لیدی شئ زما کیمره کې تاسو را کولی شي یو سی این جی بورډ دی سی این جی نه لږ ونې دی خوا چې کوم دی نو خسیب مارکیټ دی او دلته کې په دویم فلور کې د ده دکان دی اوس او راځئ د چسکه تیکه نه خوندونه واخلئ او دا د پیرپیایي یو فخر دی انشاءالله دلته به مو قدر عزت کیږي او په قدر عزت به انشاءالله تاسو به خپل کار ملایي په الله ډېر ګران شئ په الله ګران شئ الله په امان شئ.